وما يضل به إلا الفاسقين.
مظالمك عجز بعد دليل تلي ملكي شكرا لرب العالمين يوم مثال بياني غالت انا مثال للتخصيح والبيان لفاري إذا خبرت بخوازج لا غير الغالي ورا كرنا كلا الخبراء شنو بين ويجي هذه بخبري كامل بيان ورا كامل وضاحت ورا كامل وضاحت هذا مثال سلوكي ندلتا الله رب العالمين من دمشق بمثال بيان الله ويجي كتب دم مثال دل ماشي بيو يد ماشي لغتش نو دغه مثال په بیان ورو سره الله رب العالمین حیا ذکر مثال بیان ورو دغه الله رب العالمین د پر سعید دی بل حکمت د مثال لاره چې په مثال سره د مثال په بیان سره بلکې پر سره کله کوه پر سره چې کوم ځای معلوم یې چې سړی هر پرسته هغه د مثال نه مثبت سوچ علی خ سوچ بتین اخر او کوم سره چې فاسق دی او اب پرس نه دی بل پرس دی هغه سره به چې کوم دې مثال نه غلط فکر غلط مطلب هغه دی یو حکمت په کې دالې چې ورا اب خلک به معلوم شي چې کوم خلک حق پرس دی اب خلک به معلوم شي چې کوم خلک باطل پرس دی وسمخ کوي چې په عمل لري نه امنو هغه سان چې ایمان ورلې نه حق پرستی فیعلمون دی پویږي انه الحق جدا مثال حق دی دا مثال دا حق دی او دا یقیني مثال دی رښتونی مثال مې ربهم د دې در په طرف نه دی او کوم چې باطل پرست خرج دي کافران دي او عمل لري نه کفر کوم چې کافران دي راوي ما را آد الله بها مثلا الله رب العالمين سي اراده کړی دی مثال په بیان ورس یعنی ابو یو قسم دا د دې مثال سره استهزاء او ټوک چې ګورا مرد وستا سري چې کړه کړه کلمه قران کې دا بارا مثال لې او کله چې کوم دې د ماشي مثال لې او کله د وریزو مثال ورکی دا شانتي کله د اور مثال ورکی نو باطل فرس سره چې کوم دی او دغه مثال سره یو قسم درته دی نو هغه دوی چې ما دا اراد الله بیا دا مثلا دته دې مثال به یو څه ضرورت نشي خبره الله وی چې ګلو به کثیرا پرې قران کې کوم مثال بیانې یو دا قران نو په دې سره الله رب العالمین ډېر خلک ګمرا کوي بل حکمت پکې دی چې ګمرا سړي گمراہی چې کوم دی په مثال سره به قرآن سره زیات دی یو دل به کتی را ډیر سره کله را پرای خدا کې به قرآن سره دا قرآن د شي نشنا کتاب دی چې دا له هر سړی مرز چې کوم دی غ زیاتې په قلوب یې مرو هغه چې موږ دې خبره وضاحت کړو چې ګورا دا قرآن د شي کتاب دی چې ګورا قرآن نظریږي او سړی منافق دا قران د نزول د وجه نه بر منافقت د منافق سړي نفاق هغه وزيتي دا شان یو سړي کافر دی نو کافر سړي د قران د نزول د وجه نه د قران د اوریدو د وجه نه د کفر زيتي او د ایمان ول انسان د ایمان په زيتي قران کې بار بار خبر تر دې شهر شوی دا چې ایمان ول چې کم دي فزادتم ایمانا ایمان ول اخر چې کم دی د قران د نزول د وجنا او د وجنا دا ایمان زیات شي او کوم چې پلیت خلک دي نو هغه د ری پلیتی او د ری ګندګي پای کې نور زیات شي ان منافقت او کفر نفاق پرې کې نور زیات دي ادي ادي ملا رب له اشاره چې ادي نو به کوي ويهدي به كثيرا لا شرط هدايت ورکی بری قران سره ډیرو فرتلا نو سوت مؤمنان هغه ته هدایت او ملاویږي په قران سره اور انی سپار کوم دا ذکر شو اور انی سوت په شروع کې چې هدا للمتقین هدایت متقین د پاره ایمان او د پاره متقین د پاره د ځګان د پاره هدایت دغه سره راخی
وما يضل به الا الفاسقين انا گمراہی کی پر قران سرا انا گمراہی اللہ رب العالمین قران الا الفاسقين مگر نا فرمان خلق کب خرج فاسقان الى فرمانی اخر جکم دے رہی فسوق و فجور گناہوں نا فرمانی اللہ رب العالمین اوزے اے وسڑے کو گناہ کی قران نازل شو پر اسڑے باندې حجت قائم شو تو حجت قائم نہیں نو بس بیام سڑے لگیا نے گناہ کی گناہ کی مخ کی روان دی زیادوالے کی گناہ نا تلاری گنا نو دا دی قرآن دا نزول دا وجینا دا قرآن دا وردو دا وجینا دی سڑی گناہ فسق و فجور نور مزیادی گی وسمخ کی آیت کے اللہ رب العالمین وزاحت کی دا فاسق و خلو چگو را فاسقان سوک دی فاسقان چاہتا بھی لگی گی تعریف سلے کم صفتون والے دی الذين فاسقون كسان دي ينقضون عهد الله جما تيل رسول الله تعالى من بعد ميثاقه رست لك لك وايد دي لو شنونا ويقطعون امركي ما حبس امر الله به ان يوصل امر الله جو حكم كذا الله تعالى به